بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره یو ټایپ ته د جوین ولا چې کوم ته موږ چې موږ ته کراس کوم کراس جوین یې نورمالي کراس جوین که دلته زه تاسو ته په وین ډایګرام باندې شو کوم فار ایگزامپل C1 C2 C3 دا لیټس کالم هم کې دی شي هر شی کې دی شي ریکارډ هم کې دی شي او دلته مو چې وکړو فار ایگزامپل X1 دلته مو وکړو X2 دلته مو وکړو X3 او دلته مو وکړو X4 او دلته مو وکړلو فار ایگزامپل X5. اوس په کراس جوین کې چې شي کېږي دا مو سره یو ټیبل دی په دغه ټیبل کې دا ریکارډ دی دا مو سره چې دی دا یو ټیبل 2 دی او دا مو سره ټیبل 1 دی. کله چې زه کراس جوین وکم نو په کراس جوین کې هر ریکارډ د دغه ټیبل 1 والا دا به لینک شي د چی شي سره دا به مو سره ریکارډ داسې شکل کې راشي دا پیله ریکارډ شولو پیله سره مطلب دا چې دا C1 ولا ریکارډ چې کوم دی دا C1 ولا ریکارډ به چې څه شی وي دا به یو کمپلیټ ریکارډ دی دا به لیکل شوی مخې ته به ورته څه شی لیکل شوی په دغه ټیبل 2 کې چې کوم پیله ریکارډ دی بیا به دا C1 ولا ریکارډ بیا لیکل شوی په ټیبل 2 کې چې کوم دا سیکنډ ریکارډ دی دا سیکنډ ریکارډ به راولي فار ایگزامپل دلته C1 دی دلته X1 دی دلته C1 دی دلته به څه شي X2 به شي دا به کومه پورې مطلب ټول به راشي. اوس دلته پسې چې کوم دی دغه د C2 ولا چې کله مونږ کراس جوین وکړو دغه سره به ریلیشنشپ جوړ شي دغه سره به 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 جوړ شي. نورمالي چې کوم ریزلټنټ ټیبل په کراس جوین باندې جوړیږي نو دا به مونږ ته څه پته لګي دا کې به څومره ریکارډ وي نو دا به مونږ شي کو دلته چې کوم نمبر اف ریکارډ دی دا نمبر اف ریکارډ دلته به څومره دی فار ایگزامپل دلته مو سره 3 دی او دلته څومره دی دلته 5 دی نو دا به سره تب خپله کې ملټیپلای کې چې دا څومره ریکارډ را درومي دا به د هر انډیویجول دپاره راشي. ګوره دلته ما سره دا 3 دا 5 دی ګوره دا پیله څو ریکارډ جوړ شول 1 2 3 4 5 بیا شپږ نو دا 3 زره به هغه نه څه راسي 15 را درومي که نه نو چې کوم ریزلټنټ ټیبل راشي پخ کې به څومره نمبر اف ریکارډز وي پاکې به موږ سره 15 نمبر اف ریکارډ وي. داسې بیا که مثال دا وکړسي دغه به موږ سره اول لینک په دغه سره جوړ کړي بیا به دغه سره جوړ کړي بیا به دغه سره جوړ کړي دغه سره به جوړ کړي بیا به دغه سره جوړ کړي داسې قسمه ریلیشنشپ ته موږ څه یا داسې قسمه جوین ته چې د هر ډیپینډنټ ټیبل هر یو ریکارډ د انډیپینډنټ ټیبل د هر ریکارډ سره ته لینک کړي او هغه نه څه جوړ کړي هغه نه یو یونیفارم ټیبل جوړ کړي. اصل کې د موږ سره داسې دوه ټیبلز وي دا دوه ټیبل موږ سره په جوین باندې یو شي چې یو شي فار ایگزامپل دلته 5 ریکارډ دی دلته 15 دی چې دا کوم جوین ټیبل راشي په دغه کې به څوم دلته 3 ریکارډ دی دلته 5 دی دا چې کومې موږ سره جوین ټیبل جوړ شي دغه دواړو دا سره مرج کی یو قسم نه دا مرج کېدل کی په دغه کې به ټوټل چې کوم ریزلټ راشي دا به موږ سره څومره نمبر اف ریکارډ دلته وي مطلب په دغه کې به ریپیټیشن راغلی پیله ریکارډ دلته هم راغلی دلته هم راغلی دلته هم راغلی دلته چې څومره نمبر اف ریکارډ وي د هر یو سره به دغه شی راغلی پروډکټ راغلی دا ریزلټنټ ریکارډ ته موږ چې دغه موږ کراس ټیبل یې دا موږ سره په کراس جوین باندې کریټ شولو نو دا ډایګرامیټیکلی او سینټیکس ولیکل څرنګه شي جنرال سینټیکس یې موږ سره دا چې ته سلیکټډ کالم هم راخستی شي او ته څه شی کړی شي ته مطلب ډایرکټ په سټیریک باندې ټول کالم هم راخستی شي. نورمالي کلم چې موږ سره سلیکټډ کالم وي نو په سلیکټډ کالم کې په بعضې ټینګ کې موږ سره امبیګویټي راشي په کالمز کې څه مطلب امبیګویټي راشي فار ایگزامپل مو سره یو ټیبل دی ټیبل 1 په دغه ټیبل 1 کې مو سره ملټیپل کالمز دي او هر کالم به یو سپیسیفیک مو سره څه وي هیډر وي فار ایگزامپل دلته مو سره څه لیټس دلته مو اس آی ډي ولیکلو دلته مو نیم ولیکلو نیم نه بعد دلته مو داسې فیلډ راوستل چې ایکسټرا فیلډ دی یو بل ټیبل دی مو سره ټیبل 2 په ټیبل 2 کې مو سره پیله فیلډ چې کوم دی دا خو ډیفرنٹ شو فار ایگزامپل دا سی آی ډي دی دلته هم نیم راغلو. اوس که خیال وکړئ دغه دواړو ټیبلو کې یو سیم فیلډ دی چې په دواړو کې نیمز دي دغه چې کوم هیډر دی یا چې کوم دا ټایټل په لګېدلی دا دواړه سیم دي نو کله هم چې زه په دغه باندې که مثال په طور باندې ما ولیکلو چې سلیکټ او سلیکټ نه بعد مې څه ولیکلو سټیریک مو ولیکلو نو په سټیریک کې چې هر څه لیبل په دا باندې لګېدلی دا به ټول ټیبل راواخلي بیا به چې په دغه کې څومره لیبلز دي مطلب دا هیډرز دي دا به ټول راواخلي او که زه سلیکټډ کالم د دغه ټیبل نه راخلم کله چې زه دلته فار ایگزامپل څه ولیکم ما دغه په ځای باندې ولیکلو چې اس آی ډي نو اس آی ډي خو دا شولو کوما پسې مې چې نیم مو ولیکلو نو په نیم کې امبیګوټي شوه چې دا نیم او که دا نیم ځکه چې دواړه په نیم په سیم باندې دي نو دغه لپاره به ته څه کې داسې فیلډ بهتره ده چې تی ټولو سره ولیکې مطلب دا چې دلته مو دا ټیبل 1 دی چې زه ولیکم چې ټیبل 1 ډاټ دغه فیلډ نامه اس آی ډي نو په دغه کې به بالکل امبیګوټي نه راسي ټیبل 1 ډاټ چې پسې کوم نیم دی
داسې پسې څه بیا به ما سره څه شي ټیبل 2 فور ایگزامپل دلته ما سره ډاټ سی ای ډي یا ما سره څه شي ټیبل 2 او دلته مو ولیکلو چې ډاټ نیم نو په دا باندې څه وشو مطلب دا هغه یو کالم چې په ټیبل 1 کې په دغه لیبل دی دا راواخله او هغه یو کالم چې په ټیبل 2 کې په دغه نامه باندې نو دلته مونږ امبیګوټي ختمه کړه او داسې هم تاسو کړی شو په تیر ایگزامپل کې ما تاسو ته وښالې وه چې په کوم کې امبیګوټي نه یا ځان نه ولیکي چې په کوم ځای کې امبیګوټي وي مخې ته ورسره کالم نامه ولیکي او نارملی ټیبل چې کوم ټیبل خو مونږ سره نامه اوږده وي نو دغه لپاره اسانه خبره ده چې مونږ څه وکړو چې کله هم دا کویري لیکو نو کویري کې دلته ټیبل نیم سره مخې ته څه ولیکو ایس ولیکو او دغه ابریویټډ نامه ولیکو فور ایگزامپل ما ولا څه وکړه ټیب 1 ما ولا ورکړله دغه مخې ته زه څه ولیکم دلته ولیکم چې ټیب 2 یا ټیبل 2 نو اوس په نسبت د کمپلیټ ټیبل نامې دا به ما سره اسان وي چې زه څه یوز کړم دلته چې زه بیا کله د کالم راخلم فور ایگزامپل د پیله ټیبل نه راخلم زه به څه ولیکم ټیبل 1 ډاټ چې د کوم کالم 1 دی کالم 1 یا اني کالم چې تاسو سره کوم وي بیا مې څه ولیکلو فور ایگزامپل ټیبل 2 که ما ډایرکټ دلته ابریویټډ د ایلیس ونه لیکلو دلته ومې لیکلو دلته ما دا شی نه کړی دا به ماله ایرر راکوي اول به تاسو په دغه کویري کې په دوزه کې څه کوو دغه له به یو ابریویټډ ایلیس نامه ورکو مطلب دا چې دا مونږ سره دا ټیبل چې کله کویري ریپورټ راځي نو دا نامه به نه کیسي بلکې دا به ګوري ځکه چې دلته مونږ ابریویټډ نامه ولا ورکړی نو دغه مونږ څه دغه مونږ ایلیس یې په هغه په ژبه کې ډیټابیس په ټرمینالوجي کې نو تاسو بیا چې کله مطلب سپیسیفیک کالم راخلو نو کالم د پر هر ټیبل نه مخې له څه ورکو او که ته ډایرکټ سټریک اپلای کې نو بیا ایلیس ته ضرورت نشته به ډایرکټ څه ولیکو ټیبل نامه ولیکو ځکه چې امبیګوټي به پکې بیا نه رادرومي اوس پر شو دلته فور ایگزامپل دلته چې څومره ټیبل هم دي دغه به کراس جوړوي کراس جوین بیس جوړوي خدلته یک مثال ډایګرامیټیکلی زه تاسو ته وښوم په ډایګرامیټیکلی چې په دا بورډ مې ته څه ډرا کړی دلته مې یو رف کوشش کړی خو دلته چونکې ریکارډ ډیر دي نو دغه نه به څه جوړېږي دغه نه به یو پوره جاها جوړه شوې فی الحال ما 3 ریکارډ کنیکټیویټي کړې ده فور ایگزامپل دا فرست نمبر ریکارډ چې دی دا به لینک کې د سی ټي ټیبل د فرست ریکارډ سره د سیکنډ ریکارډ سره د تھرډ سره د فورث سره او د ففت سره نو دا څه شو 1 ملټیپلای بای 5 شولو بیا د سیکنډ نمبر چې دی سیکنډ به د ټولو ریکارډو سره څه وکړي ملټیپلای کړي بیا اوس دا تھرډ دی نو تھرډ کې موږ سره دلته لینک نه دی چې لینک نه نو دا به پکې پاتې شي دا اوس څه کی لینک په جوړیږي د موږ چې کوم ځای کې لینک وي او داسې به موږ سره دا به موږ سره د ټولو سره څه شي د دغه به کراس وشي داسې د فورث ولا څه وشو د ټولو سره کراس وشو نو نمبر اف چې کوم موږ سره په ډیپندنت ټیبل کې څومره ریکارډ دا ملټیپلای شي د څه شي سره د انډیپندنت ټیبل سره د انډیپندنت دغه چې څومره ټیبل راشي نو ابي موږ سره څه وي ریزلټنت ټیبل به وي اوس پر شو دلته د خپل ټیبل لا په دوزه کې بزت شي او کوم فور ایگزامپل کدا ټول ټیبل پکې ما ولیکل نو دا نه به دمره پوره ډېر اوږد ټیبل به ته راشي ځکه چې ډیټا ډېره ده نو زه به فی الحال صرف د کراس جوین به د څه شي وکم د دغو دوو ټیبلو په منځ کې به وکم د سیټي او د څه شي په منځ کې د سټوډنټ په منځ کې سلیکټ سټریک فرام دلته مو ولیکلو چې سټوډنټ دغه نه بعد به زه څه شی ولیکم په څه شي باندې سره زه جوین کوم دا سره زه جوین کوم په کراس جوین باندې د څه شي سره جوین کوم د کوم ټیبل سره دا د سیټي سره خدلته چې کوم په تیر کې به مونږه کنډیشن لیکل په دوزه کې کنډیشن نشته دی ورکه تاسو خیال وکړو سمپلیفای پهلا ټیبل جوین کا څه شي سره په کراس باندې د ټیبل 2 سره او کابل پکې اخکوي نو بیا پسې دغه پسې بیا ولیکه چې کراس جوین 3 سره 2 سره 4 سره چې څومره ټیبل سره فی الحال ما چې کړو د دوه ټیبل کراس جوین ز ګورم چې څه راځي د سټوډنټ او د ټیبل چې کومې موږ سره سیټي دی د کراس جوین ګورو څومره راځي به د ټیبل او ډیټا هم ګورو فور ایگزامپل دلته به زه څه وکم سلیکټ ایو خو ما الریډي کویري لیکلې ده دلته به زه وکسم فور ایگزامپل دلته ما سره سیټي ټیبل دی او سټوډنټ ټیبل دی اول به زه سټوډنټ کې وکسم چې څومره ریکارډ دی په سټوډنټ کې 10 یا 12 داسې ریکارډ وي 11 ریکارډ یې ما سره په سټوډنټ ټیبل کې دي زه به سیټي کې وکسم سیټي کې غالبا چې 11 دی 10 دی پکې نو دا به څه شي 11 ضرب 10 څومره شول ګورو چې دلته څه کې دمره جوړی کنه دا مرن کړلو چرن مکړلو دا څه وکړلو دا تاسو دا سنگل فیګر وینو 1111 دلته وکسو دا ریپیټیشن پکې راغلو کنه او دلته ور سره دا ریکارډ چینج کیږي کراچي شولو پشین شولو ډي جي خان شو ثوابي شولو ډیفرنٹ شوی کنه دا سه براشي تر د لاست پورې چې کومې موږ سره لاست ریکارډ دی 11 لراغلی نو دا 11 پورې مطلب دا چې موږ سره هر یو ریکارډ د لیفت سایډ چې کوم ټیبل دی چې کوم ته موږ ډیپندنت ټیبل یو دا چې څه کړو دا لینک کړو د هر ریکارډ د انډیپندنت ټیبل سره
وې دغه نه شي کنسولیډیټډ ټیبل ته جوړ کړلو او که دلته تاسو په دغه کویري کې وکړو دلته هېڅ شی راوستلی دی څومره روي 110 دی که نه نو اټ مین چې دغه کراس جوین یې صحیح کړی دی نو په کراس جوین کې موږ سره څه شی کېږي د دوو ټیبلو په منځ کې اوس په دا کراس جوین به زه د بل ټیبل سره وکم فار ایگزامپل دا خو مو فعل غلی چې سره وکړلو ای سی ټي سره مو وکړو دلته مو ولیکلو چې دا سټوډنټ ټیبل دا په کراس جوین باندې د څه شي سره دا به لاندې راولم په کراس جوین باندې دا لینک د څه شي سره د کراس جوین زه د کورس سره لینک هم اوس به دلته د اول کورس ټیبل زه وګورم چې په کورس ټیبل کې ما سره څومره ریکارډ دي سلیکټ سټریک فرام کورس دا نه مرن کړلو چې رن مو کړلو نو دغه کې تقریبا 7 ریکارډ دي دلته تاسو کتای شو په کویری کې راغلي دلته به زه دا لاندې راولم نو دا 7 ریکارډ په دغه کې دي اوس 7 ضریب 11 نه به څه راشي دلته ګورو چې دمره راسي که نه دا مو رن کړلو چې رن مو کړو دلته وکړه څه شی راوستو 77 ریکارډ یې راوستل مطلب دا چې هر ریکارډ د دغه چې کوم ډیپینډنټ ټیبل دی دا یې لینک کړلو د هر ریکارډ د انډیپینډنټ ټیبل سره خو دغه نه بعد فار ایگزامپل دا سلیکټ سټیټمنټ د څه شي دپاره د سمیسټر دپاره سلیکټ سټریک فرام سټوډنټ دلته یې موږ سره څه شی دی کراس جوین لاندې به راشم دلته به ولیکم چې کراس جوین او دلته به هغه ټیبل ولیکم سمیسټر مطلب دا د سټوډنټ او د سمیسټر په منځ کې هغه کراس ټیبل کریټ کا نو دلته موږ سره چونکې 8 دي په سټوډنټ ټیبل کې هغه سمیسټر ټیبل کې نو دا یې لینک کړل د څه شي سره دغه هر یو ټیبل سره یې ملټیپلای کړلو نو دا نه څه راغلو 11 ملټیپلای بای 8 نه څه راسي 88 نو دلته یې موږ سره 88 ریکارډ راوستل اوس په ملټیپل جوین باندې خو موږ یو وکړلو د هر ټیبل سره مې انډیویجوالي جوین وکړلو اوس دلته زه څه لیکم فار ایگزامپل زه لیکم چې سلیکټ سټریک فرام کورس فرام سټوډنټ دلته به ولیکم کراس جوین نه بعد به اول څه ولیکم چې کورس بیا به ولیکم چې کراس جوین سمیسټر او بیا به ولیکم چې کراس جوین سیټي خو دلته ما کورس جوین ولیکلو دا اوس څه شی موږ د ملټیپل ټیبلو سره کراس جوین وکړلو اوس په هر ټیبل کې چې څومره ریکارډ دي دا سره په خپل منځ کې ټول ملټیپلای کړه نو ګورو چې څومره ریکارډ ته جنریټ کوي دغه نه څه ریکارډ جنریټ کړل 1000 ریکارډ جنریټ کړل د کراس جوین په بیس باندې ځکه چې په پیله ټیبل کې چې څومره ریکارډ دي ملټیپلای بای سیکنډ ټیبل ریکارډ ملټیپلای بای تھرډ ریکارډ ملټیپلای بای فورث دغه ټول چې سره ملټیپلای شول نو دغه موږ سره څومره 1000 ریکارډ ته ریټرن شول نورملی کراس جوین موږ سره په دا طریقه باندې اپلای کیږي دا کې چې په کوم ځای کې ډیټا شته ډیټا به راواخلي خو پیله ټیبل ریپیټ کړی دی چې سره هر یو دغه نورو کومو ټیبلو ډیټا ده نو دلته موږ سره په دا طریقه باندې تاسو څه کتای شو کراس جوین کتای شو کلیر شول ورته دا نور به ان شاء الله په نیکسټ کلاس